صدري صاحب شعرونه دي که نه غزله ډېر زاړه نه دي. ځای په ځای مې ویلي دي چې وایي د دوزخ تګو جنتونه نو د دوزخ تګو جنتونه نو زه پې ورتلم خو د یار پلونه دوزخ تګو جنتونه نو زه پې ورتلم خو د یار پلونه نو او هغه چې ډېر انسانیت و چا کې هغه ښار کې جوماتونه ډېر ښه شعر دی. او د یار په مخ باندې خالونه نو په سپاره کې آیاتونه ډېر ښه د یار په مخ باندې خالونه نو په سپاره کې آیاتونه نو حکم حضور ته بیرته څنګه راغلی ستا نه مو دومره امیدونه حکم حضور ته بیرته څنګه راغلی ستا نه مو دومره امیدونه نو او زمونږ لاسونه دې بېلچوله جوړ زمونږ قسمت کې کتابونه نو زمونږ لاسونه دې بېلچوله جوړ زمونږ قسمت کې کتابونه نو. مطلب په زړه کې د چا نو موجود راپسې شاته اوازونه ډېر ښه دی یار. مطلب په زړه کې د چا نو موجود راپسې شاته اوازونه زمونږ درد محسوسول اسانو بعضې خلکو پسې زړونه ډېر ښه شعر دی. زمونږ درد محسوسول اسانو خو بعضې خلکو پسې زړونه نو او درمانه موږ هغه خوبونه لیدل هغه چې هېڅ تعبیر ډېر ښه دی. شاید زه به څو شعرونه ووایم انشاءالله درمان چې جنګ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي. جنګ دی بلا وخوري او اور دی په ټوپک ولګي. سوله دې ناوې شي په مخ دې ورته چک ولګي. او شعر دی چې تاسو د شوي جنګ تاوان په یو بل واړول. تاسو د شوي جنګ تاوان په یو بل واړول. زمونږ هم د ورو کورونو دي درک ولګي. ډېر ښه دی یار. او دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې دا چې څو وارې پکې شوي دي بمي چاودنې غزله نن د اتڼ هم په دې سړک ولګي. ډېر ښه دی یار. ټول پښتنو غږ دی. او څو شعرونه نور دي چې دا چې ستا څانګو څانګو زلفو ته وبال نه وایم. دا چې ستا څانګو څانګو زلفو ته وبال نه وایم. شاید چې زه په تا مین یم او حال نه وایم. او شعر دی چې ته ما انسان نه منې حد مې ته رټک نه منې. زه حق لرم چې شعرونه د اقبال نه وایم. ته ما انسان نه منې حد مې ته رټک نه منې. زه حق لرم چې شعرونه د اقبال نه وایم. او رنګ به یې تور وي جبه توره عقیده هم توره. رنګ به یې تور وي جبه توره عقیده هم توره. غزله نورې درته نښې د دجال نه وایم. او څو شعرونه نور دي. لاس کې مې پاڼې د ګل څو اتواره ورجېدي. دی خالي لارو ته مې سترګې یاره ورجېدي. او دا شعر وره چې دا ښار تمام د سرو سپینو په لټون ولاړ. دا ښار تمام د سرو او سپینو په لټون ولاړ. خو بس یو ته وي چې د خدای دپاره ورجېدي. دا ښار تمام د سرو سپینو په لټون ولاړ. خو بس یو ته وي چې د خدای دپاره ورجېدي. او سپینې پګړۍ مو د یثرب په تاغونو بېللې. سپینې پګړۍ مو د یثرب په تاغونو بېللې. او قافلې مو د حجاز په لاره ورجېدي. او شعر دی چې ډکې څنګلې د نختر د کږو څانګو په څېر. ډکې څنګلې د نختر د کږو څانګو په څېر. او پاڼې زلفې د یو دنګ چیناره ورجېدي. ډکې څنګلې د نختر د کږو څانګو په څېر.
او پاڼې زلفې د یو دنګ چناره ورژېدې او دا چې ځوانۍ خاورې ری دا چې ځوانۍ د خاورو شګو په شان ودوړېدې دا چې ځوانۍ د خاورو شګو په شان ودوړېدې ما چغې وکړې چې شاهي درباره ورژېد او څو شعره ورته نوره هم ویم چې نه یې سلام وکړ نه ودرېده شېبه راسره نه یې سلام وکړ نه ودرېده شېبه راسره د خدای بنده چرته لیدلې وه چمبه راسره نه یې سلام وکړ او نه ودرېده شېبه راسره د خدای بنده چرته لیدلې وه چمبه راسره او زه د مات شوي سر قصه په غوڅه ژبه کوم باید چې بله تر سهره وي ډیوه راسره او څومره لري د خپل مین د زورولو هنر څومره لري د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشي او بیا نه کوي شپه راسره څومره لري د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشي او بیا نه کوي شپه راسره او له جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه درمانه د جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه کاش چې نیزه نه وې په غاړه وې تبله راسره د جنګه پس خپلو زخمونو ملامته کړمه کاش چې نیزه نه وې په غاړه وې تبله راسره او چرته به وړي د رجېدلو دیوالونو خاورې څومره به ځي هوا په زړه زړه کې کږه راسره او غزله زه حسن پرست ځکه بدنام ومه چې غزله زه حسن پرست ځکه بدنام ومه چې د کلي ټولو ښکلو ماته وه پرده راسره او څو شعرونه نور هم ګورم درمانه واوره چې سپوږمۍ ولاړه ستوري ګوري زما زړه ماتي په هیڅ صورت کې ستا د تلو اراده نه ماتي او له سترګو مالګې اوروم په پرهرونو باندې نه مې نور توان شته او نه ملا د بېلتانه ماتېږي او ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار دی ویل نه پاړولي جواب ښه ماتېږي ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار دی ویل نه پاړولي جواب ښه ماتېږي او لار د کوفې ده او زه خوی حسیني هم لرم لار د کوفې ده او زه خوی حسیني هم لرم زه ښه پوهېږم چې زما تندې په څه ماتېږي او زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار په دیوال نه خېجه مخفي د دیواله ماتېږي په دیوال نه خېجه مخفي د دیواله ماتېږي زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار په دیوال نه خېجه مخفي د دیواله ماتېږي او غزل ښکاري د کمزر په در ته کېناستلي غزل ښکاري د کمزر په در ته کېناستلي چې اوښکې ډلې ډلې ستا په ګریوانه ماتېږي ډېر خلک غزل او شعرونه دي که نه غزله وایي چې نه نه زه نه رد کوم ولیده یار نه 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 زه نه رد کوم ولیده یار چرته کې زه او چرته کنځلې ده واه واه ډېر ښه دی نه نه زه نه رد کوم ولیده یار چرته کې زه چرته کنځلې ده ما مزمت هم غنیمت وګڼم ما مزمت هم غنیمت وګڼم په خوا کې کېناستم غلی دی واه واه ډېر ښه دی ما مزمت هم غنیمت وګڼم په خوا کې کېناستم غلی دی یار او مینه کار نه دی د کمزر په خلکو سړی دې وغورځوي ښځلې دی واه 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 څومره ښه شعر دی یار مینه کار نه دی د کمزر په خلکو سړی دې وغورځوي ښځلې دی یار او باران رحمت وي کله کله اوري باران رحمت وي کله کله اوري لاړې
په مخ چې مې راتللې دی واه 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 باران رحمت وي کله کله اوري لاړې په مخ چې مې راتللې ده یار او په ما کې څومره خاکساري وه یو وخت په ما کې څومره خاکساري وه یو وخت خاورې د خپو مې ټولولې واه ډېر ښه شعر دی په ما کې څومره خاکساري وه یو وخت خاورې د خپو مې ټولولې ده او زمونږ قسمت او بیا د لاس څپېړه زمونږ قسمت او بیا د لاس څپېړه په مخ مې وخوړې چپلې ده واه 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 ډېر ښه څه ژورنه ته زه نورم یم چې زر کې ستا نزاکتونه دې سیوا شي زما زخم دې اور واخلي چې رڼا شي او ته د جنګ کاروبار بیا هم جاري غواړي که دا کاڼي بوټي هم درته ګویا شي ډېر ښه دی او د افغان جنګ کې د ګردې نړۍ لاس دی دا قصه درته کوم خو چې سبا شي او شعر دی پکې چې غزل دی په مخ لیکمه تیاره شي چې ستا زلفې سمومه نو هوا شي او څو شعرونه نور دي چې زه ښکلو پسې هسې هم صنم خرابېدم خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېده چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېدم چې څومره په اتڼ کې تاوېدم خرابېدم او زما دپاره نه و د شرابو تکلف زه ستا د لاس په شنیو چایو هم خرابېدم او څو پیغلو اندامونه خرڅول په دې سړک او زه به پوهنتون ته تلم راتلم خرابېدم او ما نه کتل د مینې په باب فلم ډرامه غزله یاره زه به ورته سم خرابېدم ډېر ښه دی یاره دله ډېر ښه ډېره مننه یاره